یو دینی کورنۍ راو یو ډیر عظیم او لوړ خاندان دی او چې کله د چا شهرت یا د چا لقب او نوم دا د دین په مناسبت باندې نو دا اسم صفتی دی او بیا باید چې دغه صفت تقاضو ته وکتی شي او سړی هغه نوم هغه یعنی مصداق ثابت کړي. الحمدلله تاسو ټول دینداری همیشه مو د دیندارو ملګرتیا کړې ده، همیشه مو د دین سپورټ کړی دی، همیشه مو د دینی جماعت سپورټ کړی دی. حضرت محترم مولانا قاضی عبدالسلام صاحب، ما هغه ځای هم ذکر وکړ چې په ضعف کې د قاضی عبدالسلام صاحب د ما سره د غرونو ته ختلی دی، زما نه وړاندې نورو مشرانو سره ختلی، بیا چې زه ذمه دار وم نو تر دا کوهستانونو پورې، او دا قاضی صاحب ټول ورځ به راسره ګرځېدی بېستړی کېدنه. د هغې وجه دا ده چې هغه توانایي وه دته رستو نه میلاوېدله دین بنیاد باندې، او دا دینی توانایي داسې شی دی چې سړی بیا ستړی نه محسوسوي، ځکه د ده عزم دا وي چې د الله د دین خدمت وکړم، او د ده عقیده دا وي چې دا د دین خدمت کوم په دې به ماته اجر میلاوېږي. نو لکه څنګه چې مونږ کوم ځای پیسې ګټو نوکاره له سهار وختي منډې و نه رانه خوب راځي او نه رانه ستړی راځي، ځکه چې د هغې پس منظر کې زمونږ عقیده ده چې پیسې به میلاوېږي. بیعینهی دقه رنګه چې کله عقیده جوړ شي دا کم کار زه کوم په دې به الله خوشحالیږي او الله به راته اجر راکوي، نو بیا هغې سړی ستړی کېږي نه. قاضی صاحب د هغې مزداق و، مولانا فضل الله صاحب د هغې مزداق و، دا بزرګان او نیکان او مشران دا ټول د هغې مزداق و. محترم ورونو، نو بس یو خبره به تاسو ته کوم او هغه به خاص وي چې تاسو همیشه د دین ملګرتیا کړې ده، او په دې ملک کې بلا ډېر جماعتونه دي په خپل خپل انداز باندې خپل خپل کارونه کوي، خو د دې خبرې نه انکار نشته چې زمونږ د اکابرینو دغه جماعت دا هغه جماعت ته چې د اسلافو نه مونږ ته امانت پاتې دی دا د هغوی میراث دی. دغه میراث به نه ضایع کوو، دغه امانت به نه ضایع کوو. وقتی طور بس اختلافات هم پیدا کیږي، خو دغه اختلافات د هغې د حل کولو کوشش به کوو انشاءالله. مشکل یې نه اس کې آسان نه شود، مرد باید کې هر آسان نه شود. دنیا کې داسې مشکل نشته چې ګینې هغه اسانېدی نه شي، خو انسان له پکار دي چې دی د هغې نه خوف زده نه شي او دهشت زده نه شي. نو که کله دی خوف زده او دهشت زده نه شي، نو والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا وان الله لمع المحسنین. هغه خلک چې څوک الله فرمایي زما لار کې مجاهده کوي، نو زه ورته بیا لارې اسانوم. خو چونکې ابتلا هم مقصودی، نو وقتاً فوقتاً کله مشکلات هم راځي، خو چې د مشکل نه ورتیر شوې دغه ستا کامیابي ده، او هغه مشکل به الله تعالی اجر ورکوي. مولانا قاضی عبدالسلام صاحب سره ما قاضی عزالدین صاحب راغلو، نو هغه ته مې ذکر وکړو ما نور خوارز چې وي قاضی صاحب سره ملاقات څنګه کیږي. نو مولانا قاضی عبدالسلام صاحب سره ملاقات دا یو سعادت دی، دا زمونږ د اسلافو نمونه ده. دا د حضرت شیخ العزیز مولانا سر الدین صاحب ورغشتوی رحمۃ اللہ علیہ د هغوی شاگرد رشید دی، او په دې لوی عمر کې الله تعالی د هغه شان د دین کار اخلي او درس حدیث کوي، شیخ الحدیث دی. ځکه بیا هغه خبره چې اوس دې عمر کې زه او تا مونږ به د سا اغوستو هم قابل نه یو، او قاضی صاحب ۱۰۶ سال عمر دی، او په دې 106 سال عمر کې دوره حدیث پڑھاوی. الله تعالی دوی سایه مونږ ټول باندې قائم او دائم ساتي، الله دې دوی سایه مونږ باندې قائم او دائم ساتي، الله دې دوی سایه مونږ باندې قائم او دائم ساتي. تاسو همیشه د قاضی صاحب احترام کړی دی، او احترام لازم دی، هغه واجب دی، او همیشه به کوي، او د خبرې ته به ګورئ. نو دا جمعیت العلماء په دې دیر منطقه کې په دې ټول دیر کې قاضی عبدالسلام صاحب متعارف کړی دی، صحیح. نو تاسو د قاضی عبدالسلام صاحب دا امانت به امانت ساتئ انشاءالله، او دا امانت به پر وړاندې بوزئ انشاءالله. نو اوس قاضی عزالدین ما سره د خورشید خان تعارف کو، وی دا چې خورشید خان دی حالانکه ما هلته په جمع کې په ګڼه کې دی وکړل مې خورشید خان څنګه ہے. نو قاضی صاحب چې دا خورشید خان دی، ما خورشید خان هم ما سره ډېرې منډې والي، دا زمانه دا منډو واله رانځېږي. یو دعا هم کوي، الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى اصحاب اجمعین. تاسو رتا ناش خلکو مونږ ډېر لوی عزت راکړه، الله تعالی تاسو ټول عزت دار کړه، تاسو یې معزز خلک الله مو عزت کې اضافه وکړه، خدای مو دې عزت ته چار چاند لګوا، الله تعالی تاسو د بچو حفاظت وکړي، کریم خدای تاسو د زنانو حفاظت وکړي، پروردګار زمونږ د ټولو د عقیدې د ایمان او د حیا حفاظت وکړي، کریم خدای مونږ دین سره دینی جماعت سره وابسته ساتي، الله تعالی زمون پر ژوند کې زمون دین کار واخلي، او الله تعالی دې خپل جناب کې قبول او منظور کې قاضی صاحب سایه مونږ باندې تر ډیره مودې پورې قائم او دائم ساتي. وصلی الله تعالی.